سلام علیکم رورا. وعلیکم سلام. رورا تعلیم دشته؟ او کنه. پاتم کلاس کې تا کنه فعل یم. استاد دې بل مرګری تعلیم شته؟ د ام بی بی اف کړی دی. به وقفه ام بی بی اف نه ای ام بی بی اس وی. نه کنه یار میټریک بار بار فعل. وعلیکم السلام جی. دا مونږ سره درځه. یار تا به یو ټلیفون کړی ما به در پریښی ولې تکلیف کوم وش هلکه سر سب گاڑی سیټ تکا موټر سایکل سیټ تکا کینا ماڑا سی بنڈلی یار کینا صدر سے پوچھ بس میرا خلیت جانان دے سیدر تلی کلی دی خور شرمی گنگر تنوائی محل اولا دی کی چل لے خطیرا خلیت جانان دے سیدر تلی کلی دی تڑا لے ویچے سلزل کو بچی خوبا بدبخ کی پکار رازی سلزل کو بچی خوبا بدبخ کی پکار رازی وار دیوی ملنگ دیوی پکیر دیوی خسکر دیوی اوکه یاسینه یار ته ما چوبه سو بروشی بری علاقه خیر مړه یار خیر ده بس ترز وینه ډیر سخت تنگ شوی ما وساله کا ما مړه وساله وساله ده خو بس هغه ترز وینه ډیر زیات تنگ شوی ما په مخه راته وای چې مال د اوبو ته ما چوالا السلام علیکم بھائی صاحب آپ کو کیا تکلیف ہے دت سنگ ویم چخپی میمی کی شوی دی بھائی صاحب میرا پاو 20-20 ہوگی یار لالا دواده سے فیدی دی دواده چکل سڑے ستڑے ستومانه د کار ناراشی او پسر باندې درد دی او خزه وته پسر کی ګوتی وخی نو د سر درد دی ټیک شي دا سر درد خو دغه د خزه د وجی وینو خپل کو اسی بدی شومره او کنه یار پورن پلا روان میو کس اسی بسی بیزه تک ولی نو ما ورته څه کې وی دکان کوم ما خزه بده کړی و خبر یار نہ کنا یار روز تو کوئی دورہ سے 500-600 میسج را دے ہم دے 200 کنا نو شوک دی دربت کی میسج نہ یار دا زونگ یو فون والے یار چی ترا لے دا سپی خٹولو تختی دا تا از مری راش کنا سپی تختی خدا تا سمونه تختی دی تیرا مبارک جانا تیرا اداسی آنا تیرا مبارک جانا تیرا اداسی کاسی باسی تریاسی او چوراسی او پچاسی ایکسیڈنٹ شوی دی او درې کسان به جان به حق دی جان به حق خیر دی مړه خو چې مړه نه دی ولې لکه بیا څه چل شوی یار یو خو تار ټیم پریشان ای مړه یار پریشان ام نه مپ اون مم کور کې خبرې اورېدلې دي از امون سپی مې امریکا خوړلې دي هر وخت د ګل پانی غانی وي آپ کو پہلے کہیں دیکھا ہے واو زی پیزنم پر دوست کی میں مکسونا خرسون گروس